د جینۍ د دې بوډا سړي سره واده وکړو چې کله اولنۍ شپه شوه نو 2 شرطونه یې ورته کېښودل. ملګرو د جینۍ چې دا نو د بوډا سړي سره واده وکړو او په اولنۍ شپه یې ورسره دا 2 شرطونه کېښودل چې زه ستا سره واده کوم خو اول دا 2 شرطونه به زما منې. چې کله اولنۍ شپه شوه که نه او د خاوند یې خواله ورغی که نه نو دې جینۍ ورته 2 شرطونه کېښودل. اولنۍ شرط یې ورته دا کېښودو چې ته کله د کور نه بهر ته وځې نو ته به په ګیټ باندې نه راځې او ته به چوت په دې دیوال باندې رادانګې. او دویم شرط یې ورته دا کېښودو چې ته به خپل د بوډاګان ملګرو سره نه کښېنې او ته به د نوجوانانو سره کښېنې. ملګرو واده وشو که نه او بوډا اخر له دا خبره ومنله ویل چې ټیک ده زه به زما ستا د 2 شرطونه منم چې کور نه بهر ته وځم بیا واپس راځم نو هم به په دیوال باندې راځم په ګیټ باندې به نه راځم او د هغه نه چې دی نو زه به د خپل بوډاګانو ملګرو سره هم نه کښېنم د نوجوانانو سره به شپ تېروم. ملګرو وخت تېرېدو چې څه وخت بعد چې دی نو دی دغه چل کاوه او په دې کې ډېر زیات قوت راغی ډېر طاقت پکې راغی او ژوند یې ډېر ښایسته تېرېدو. یوه ورځ چې دی نو دا د کور نه راووتو او د دې بوډاګان ملګري چې دي نو هغه ورسره هم میلاو شول. چې کله هغه ورسره میلاو شول نو که نه دی ډېر کوشش کاوه چې زه ورسره نه میلاوېږم ځکه چې زما ښځې زما سره دا شرطونه ایښودي دي خو بوډاګانو ورته ویل ته زموږ نه خفه شوی تا واده کړی د هغه نه پس ته زموږ سره میلاو نه شي څه وجه ده. خو بوډاګانو څه رضا کړو او بوت یې او یو ځای کې کېناستل ګپ شپ یې لګاوه. چې کله ګپ شپ یې لګاوه ماښام شو نو دا سړی چې دی نو دا کور ته روان دی دا بوډا سړی چې کله کور ته روان دی که نه نو ډېر زیات کوشش یې وکړو خو دا په دې دیوال باندې نه شو راوښتی. نور کله پې ازاد راوښتو خو نن په دې دیوال نه شو راوښتی. نو دی د ګیټ له راغی او ګیټ یې وډباو او د جینۍ راغله او د ور یې ورته کولاو کړو. چې کله ورته د جینۍ ور کولاو کړو او د بوډا سړي دې تپوس وکړو چې تا ولې ما ته دا 2 شرطونه ایښودي وو. نو ملګرو د ښځې ورته وویل که نه ویل ما تاسو ته دا 2 شرطونه ځکه ایښودي وو که نه چې کله ته په دیوال باندې راوښتې نو تا ته به ځان نوجوان ښکاري نو ته به ټیک ستا په دې پنډو کې او ستا په دې لاسونو کې به څه کېږي طاقت پیدا کېږي. د هغه نه پس چې دی نو نوجوانانو سره به ته ځکه ویل چې ته نوجوانانو سره کښېنه پاسه ځکه چې که ته د خپل بوډاګانو ملګرو سره کښېنې نو ستا په وجود کې به دردونه یې ته وایي چې دا طرف مې درد کوي وجود مې درد کوي او کله چې ته نوجوانانو سره کښېنې ګپ شپ لګې نو ستا پکې ته به ځان نوجوان ښکاري. ملګرو موږ له پکې ډېر زیات عبرت دی ځکه چې د جینۍ ورسره شرطونه کېښودل او بلکل حقیقت دی چې تاسو د نوجوانانو سره کښېنئ کم قسم خلکو سره کښېنئ نو تاسو نه به هغه شان جوړېږي خلکو. که چرسیانو سره ژوند کوئ چرسیان به درنه جوړېږي او که د بوډاګانو سره ژوند کوئ نو بوډا غوندې به ښکارئ او کوئ چې د قابلانو خلکو سره کښېنئ نو قابل انسان به نه جوړېږي. او دا ویډیو د نورو پښتنو سره هم شیر کړئ زموږ دپاره پکې ډېر زیات عبرت و.